پاکستان د ټیم کیپټن بابر اعظم د په ایشیا کپ کې څه کارکردګي نه ده کړې چې په کوم ځای باندې د ښه پلیر ضرورت وي د هلته خوشدل شاه یا افتخار اخیستی وي. السلام علیکم. د ټی ټوینټي ورلډ کپ دپاره پاکستان 15 کسان په سکواډ کې اخیستي دي. ویډیو را سره پوره وګورئ، سکواډ در سره شریکوم چې په سکواډ کې څوک څوک شامل دي. د پاکستان په سکواډ کې چې کوم پلیران شامل دي د هغو نومونه زه اخلم، خو نه پوهیږم چې د پاکستان کرکټ بورډ دا څنګه فیصلې کوي، دا سلیکټر څنګه فیصلې کوي، دا داسې کلاړی نه اخلي لکه دا ځل چې بیا واخیستل په دې د ټی ټوینټي ورلډ کپ دپاره چې په کوم ځای باندې د ښه پلیر ضرورت وي د هلته خوشدل شاه یا افتخار اخیستی وي. د پاکستان میډل آرډر په ایشیا کپ کې بار بار پیل شو، دوی بیا هغه پلیر د ټی ټوینټي ورلډ کپ دپاره واخیستل. د پاکستان د ټیم کیپټن بابر اعظم دی ده په ایشیا کپ کې څه کارکردګي نه ده کړې. په دویم نمبر باندې محمد رضوان دی، ده ښه بیټنګ کړی په ایشیا کپ کې. په ایشیا کپ کې د ده ټاپ سکور و. رضوان په ایشیا کپ کې په شپږ میچونو کې 281 رنز کړي. په درېیم نمبر باندې شاداب خان دی، دا وایس کیپټن دی د ټی ټوینټي ورلډ کپ، دا هم ښه و په ایشیا کپ کې. په څلورم نمبر باندې اسف علي دی، دا هم ښه دی خو چې د ده په ځای باندې حیدر علي ته ډېره موقع ورکړي، ځکه چې حیدر علي هم ډېر ښه هیټر دی. په پنځم نمبر باندې حارث رؤف دی، دا اوس په دور ښه بالر دی. په شپږم نمبر باندې افتخار احمد دی، دای په میډل آرډر کې شامل کړی دی چې د ده په ځای باندې محمد حارث وې. د په ټی ټوینټي ایشیا کپ کې څه توره کړې چې دای له ورلډ کپ دپاره مخیستی دی. په اووم نمبر باندې خوشدل شاه دی، دا هم په میډل آرډر کې شامل کړی دی چې د ده په ځای باندې شعیب ملک وي، هغه د ده نه ډېر ښه و، ځکه چې د شعیب ملک کمی په ایشیا کپ کې محسوسېدو. دا خو لا ټی ټوینټي ورلډ کپ دی کې به لازمي محسوسېږي د شعیب ملک کمی. شعیب ملک په میډل آرډر باندې ډېر ښه بیټنګ کوي. تم نمبر باندې محمد حسنین دی، دا ښه دی سپیډ دی ورسره. په نهم نمبر باندې محمد نواز دی، دا ښه دی ګزاره کوي. لسم نمبر باندې محمد وسیم دی، د ایشیا کپ کې د انجری د وجې دا د سکواډ نه بهر شو، بیا یې د ده په ځای باندې حسن علي واخیستو. په یولسم نمبر باندې نسیم شاه دی، د په ایشیا کپ کې ښه کارکردګي کړې وه، اسپیشلي د انډیا او د افغانستان. دولسم نمبر باندې شاهین افریدی، دا هم د ایشیا کپ نه مخکې انجری شو، بیا یې د ده په ځای باندې محمد حسنین واخیستو. په دیارلسم نمبر باندې شان مسعود دی. په څوارلسم نمبر باندې عثمان قادر دی، د ده په ځای چې احمد وسیم اخیستی، کم ناس کم آل راونډر خو دی که نه، بیټنګ بالنګ خو کولی شي. په پنځلسم نمبر باندې حیدر علي دی، ده ته په ایشیا کپ کې مقانمه ورکړې. ریزارز پلیر یې پکې درې اخیستي دي. په ریزارز پلیر کې فخر زمان دی، شانواز دانی دی، محمد حارث دی. دا د پاکستان کرکټ ټی ټوینټي ورلډ کپ سکواډ. د ویډیو کتلو ډیره مهرباني. د بلې ویډیو پورې ما راکړئ اجازه. د لوی الله پامان.